د وزارت مقام له لوري دا وعده او ژمنه وسوله چې په راتلونکي مالي کال کې به هغه 15 پروژې چې د بوس کلا ځینې ساحې هم پکې شامل دي او پروژه سازي شوي دي هغه جوړیږي، چې هغوی یو هم د بوس کلا هغه ششک دی او د دې ترڅنګ د بوس کلا احاطوي دیوال دی او پاته سو خپل د بوس کلا کم ساختمان چې دی د هغه سپړنه د هغه رغونه دا ډیرې بودیجې او ډیرو پیسو ته اړتیا لري. که چیرې هغه امکانات زموږ وزارت ورکول سي د مالیه وزارت له طریقه او یا هم د نورو مرستندوی نهادونو لکه یونسکو او نورو له طریقه څخه دا همکاري وسي، باوري چې په راتلونکي کال کې به د رغونې او د سپړنې غم وخوړل سي. هو بالکل، لکه څنګه چې دا اوس زیاتره وګړي علاقه لري او زی د بوس له تاریخي کلا څخه په دغه حالت کې لیدنه کوي او تاسو شاهدان یاست چې د هر ولایت څخه یا د نورو هیوادونو څخه کسان راغلي وي. د دوی لومړی تقاضا دا وي چې موږ ځو له بوس له تاریخي کلا څخه لیدنه کوو، که څه هم لارې هم سمه نه ده په هغه ډول چې هغه لار باید وي بوس کلا ته د تګ راتګ، هغه هم سمه نه ده، خپل بوس کلا وضعیت سم نه دی، خو بیا هم دومره علاقمندان لري. موږ له بوس کلا څخه په زرګونو سیلانیان د کال څخه لرو زموږ د شمیرو له مخې، که چیرې ورغول سي دا به بیخي پلکونو ته ورسیږي.